الرحمن الرحیم هاوس اف ایجډم د طرف اعظم عبدالغنی خان او بیالوجی کې نننې ټاپک زمونږ د ایمرجنس اف سیل تیوري نن به مونږه بدی کې دا سټډي کوو چې سیل تیوري څنګه فارمولیټ شو سیل تیوري رغ څنګه شو نو سیل تیوري چې د دې ډیر شي هیسټوریکل سټیپس دي د سیل د شروع کېدو نو اخله د سیل د آئیډنټیفیکیشن نو اخله او بدی خو باندې سونم ریسرچ شو دي سورم ساينټیسټو نه دغه ساينټیسټو چې د بدی سیل تیوري په جوړولو کې خپل کردار ادا کړل اوس دغه به مونږ ګورو چې سیل چا ډیسکور کړه او بیا به باندې ریسرچ څنګه وشوي بیا دا غي نه را پدې خو باندې دا سیل تیوري څنګه رخ شو نو د ټولو نه اولنې سیل چې د هغه ډیسکرایب کړی چاو هغه رابرټ هوکو په 1665 کې رابرټ هوک یو ساينټیسټ چې د یو سیمپل مایکروسکوپ راخ کړی او د هغه مایکروسکوپ هغه مایکروسکوپ سره د کارک چې د دې یو پورشن سټډي کو اوس کارک چې چیرې نو کارک چې د پلانټ دا ټری دی کارک ټری نو د دې یو پورشن ناغسته او دا سټډي کو دا کارک چې د بوتل چې کمی دي د دې بده لپاسه سرونو باندې که بوتل شو لپاسه بده ځای کې داسې یو کیپ غونته کې رغیږي ولا داسې د لرګینه رخصوي د اوډنه دغه تا کارک ویل کیږي نو دغه کارک چې دغه نه یو ټوکړه راغستي ولا دغه کارک ټری د کارک نه او دغه سټډي کړو په دغه مایکروسکوپ سره چې دغه سټډي کړه نو د دونه دغه وکو دونه میګنیفیکیشن د مایکروسکوپ وکو چې د بدی کې انډیویډوال سیلز ولیدل اوس دغه سیلونه چې دغه د یو دغه په شکل کې د داسې یو باډي په شکل کې راته ښکارېدل راوندډ باډي په شکل کې راته ښکارېدل داسې ډیر شیو دوی چې دا سیلز دي او سیل چې نه دا دنه خالی امټي سپیسز دي په دې طریقه سره دغه دا سټډي کړل او د لاولیدل اوس د مایکروسکوپ چې و د هغه میګنیفیکیشن چې و هغه 30 ټایم 30x 30 ټایم چې د هغه میګنیفیکیشن کوو دا اول ځل باندې سیل چې دی هغه د ډیسکور کو او لا ولنې کسو چې د سیل ابزرو کړو او دغه مایکروسکوپ سره بیا د قسم ټایم کې چې دی نو بیا بل یو ساينټیست راغی انټان وان لیون هوک نو لیون هوک چې دی هغه بیا دغه مایکروسکوپ نه پاورفل مایکروسکوپ چې دی هغه تیار کو او دغه مایکروسکوپ سره چې دی هغه بیا فاوند واټر چې دی تالاب نه یو اوبر واغسته او هغه اوب چې دی هغه دغه مایکروسکوپ سره سټډي کړي چې دغه د کلبري مایکروسکوپ سره سټډي کړي نو بدی کې دا وړوکې کریچر چې دی هغه پکې ولیدل چې هغه بدغه ډراپ واټر کې چې دی سویمینګ کول نه دغه په اول ځل باندې دغه کریچر چې دغه سټډي کو او دغه کریچر له د نوم ورکړیو انیمیکولس اوس د کوم مایکروسکوپ را کړاو نو هغه مایکروسکوپ چې د هغه میګنیفیکیشن چې د هغه 300 ټایمو ته د میګنیفیکیشن 300 ټایمو بیا د دې نه پس چې د نور ساينټیست چې د هغه بیا را لکه په 1809 کې په 1809 کې لامارک بیا راغی او لامارک چې د هغه پلانټ او انیمل پلانټ او د انیمل فارټس هغه سټډي کول نو په دغه سټډي سره دا ولیدل چې ک انیمل له او ک پلانټ ټي دغه دا پارت چې د نو د وی چې دا سیلولر ټیشوز نه رخصو دي دا په سیلولر ټیشو باندې با مشتملي بیا د لامارک نه پس چې په 1831 کې رابرټ براون چې د بیا سیل سټډي کوو سیل سټرکچر سټډي کوو نو دو په دې سیل کې دنه یو راوند سپیریکل باډي د ولیدا او دغه ته نیوکلیس ویل کیږي نو د رابرټ براون چې کله دغه نیوکلیس ډیسکرایب کو نو د دې سره سره د یو نوې کانسپټ چې د هغه تیار کو نوې کانسپټ کم تیار شو نه
مخکې کانسپټ چې دی هغه داو کم چې رابرټ هوک چې دی هغه پیش کړی و. رابرټ هوک دا خبره کړې وه چې سیل چې دی نو دا دننه امټي سپیسز دي، امټي ځایونه دي. نو دغه خبره چې دغه خبره د رابرټ هوک چې دا رابرټ براون چې دا هغه به دې سره غلطه ثابته کړه چې په سیل کې دننه چې دی به دې کې نور هم پارټیکل موجود دي. نو په دې سره دا یو نوې کانسپټ چې دی دا مخې ته رااله او زیات تر ساینټسټ چې دی نو د هغو آیډیا چې دا هغه په دې سره چینج شوه. بیا د دې نه پس چې دی نو په 1838 کې متیاس شلیډن چې دی دا باټنیسټ و. د باټنیسټو د پلانټس چې دی هغه به سټډي کول. نو دو پلانټ سټډي کول د بیا دغه خبره وکړه بل پلانټس کې چې د وې چې پلانټس چې دی دا ټوټل موجود به په سیلونو باندې پلانټ چې دی دا برغي ټول د سیلونو نه برغي. بیا د دنه پس چې دی په 1839 کې شوان یو بل ساینټسټو ټیوډر شوان. نو شوان چې دی د زوالوجسټو او شوان انیملز چې دی دا سټډي کول. نو شوان هم دغه شانتي خبره وکړه لکه څرنګه چې شلیډن کړوا. شوان دا وی چې ټول انیملز چې دی هغه به رغي د سیلز نه. بیا د دې نه پس بل یو ساینټسټو پورکینجی په 1839 کې بیا دغه فورکینجی چې دی نو دله نوم ورکو هغه دغه سټډي کو سیل سټډي کو او دغه نه فرست چې دی هغه دغه وکړو چې سټډي وکړو د سیل سټډي وکړه. نو بده کې دغه جیلی میټرکس چې دا کومبو سټډي کو نو دغه جیلی میټرکس چې دی دا فلوئډ سبسټانس یا کم دی بده سیل کې دنه دغه لدنوم کې خو دو فروټوپلازم. وس دغه نه روسته بیا په 1855 کې چې دی نو روډولف ورچو یو بل ساینټسټو. نو ورچو چې دی د یو سټیټمنټ ورکو ورکو چې every cell come from pre-existing cell. هر یو سیل چې دی هغه به راځي د پری ایگزیسټینګ سیل اولینا به یو سیل موجودی. نو د هغه نه بس دغه نه ببل سیل چې دی هغه ایرایز کیږي. بیا د دې ورچو دا آیډیا چې کومه دا بیا یو ساینټیست چې دا بیا هغه پروف کړه په ایکسپریمنٹ سره پروف کا هو لیویس پاسچر چې دا په ایکسپریمنٹ سره پروف کړه او د ایکسپریمنٹ چې دا ایکسپریمنٹ په بیکټیریا باندې وکړو. په بیکټیریا باندې د ایکسپریمنٹ وکړو او د دینه د ورچو د آیډیا د چې دا نو د پروف کړه چې بیکټیریا چې د هغه سیلز موجودي د اول نه نو د دغه نه بیا بل سیلز چې هغه ایرایز کیږي. نو دا خبره چې دا خبره چې دا پروف کړه لویس پاسچر. وس دا دې ځای پورې چې دا سونه وخت تیر وته نو دې تقریبا چې 2 سنچریز واغستل چې دغه سیل تیوري جوړېدله. بیا د دې نه پس چې دی نو شلیډن او شوان دواړه ساینټسټ چې دی نو دیو سمرایزیشن وکړو د دیو دا خبرې دا ټول ریسرچ چې دی د دې یو سمری راوویسته او دغه سیل تیوري دغه ته ویل کېږي. او دغه سیل تیوري چې دی نو د هغې 3 مین پوینټس دي. نو یو مین پوینټس پکې دا دی چې سیل از the basic unit of living thing. was basic unit ته خو basic unit کم یو دی نو په basic کې ودایي structural and functional. دا یو پوینټ. وس دویم پوینټ داو new cell arise from pre-existing cell. دویم پوینټ داو چې نوې سیل چې هغه به ارایز کیږي د پری ایگزیسټینګ سیلز نه باغه ارایز کیږي. او دریم پوینټ سے بدی کې داو چې ټول
چې all plants and animals چې ټول plants دي او animal دي are composed of cells. ټول چې دا په سیلز باندې مشتملي یا په سیل پارټیکل باندې مشتملي. نو دا سیل تیوري او دغه سیل تیوري چې دغه د دې درې مین پوینټس او د دې دا سمرایزیشن چې دی نو دا شلیډن او شوان کړی وو. نو نن مونږه دغه ټاپک وکړو چې ایمرجنس اف سیل تیوري په هغې کې مونږ چې دی نو هغه هسټاریکل سټیپ مونږه ووی چې هسټاریکل سټیپ مونږه ووی چې ساینټسټو دا څنګه کار کړی او په کومې طریقې سره او د دې نه بیا سیل تیوري څنګه رخ شوه او سیل تیوري هغه مین 3 پوینټس باندې مشتمل او هغه مونږه ووی. نو دا و نن ټاپک زمونږه د دې ځای پورې او د نیکسټ ویک ته پورې خپل خیال ساتئ. والسلام.